آل عمران 18 نمبر اور سورہ رعد نما آئے شہدات سب نامے کلام دوبارہ تو اس خدمات کی تلاوت کریں طولن اول قرآن مجید جو خدای دیر عظیم پیدا ہو کر دے خاتم المرتبات محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم معجزون ای واسنده معجزه ده ترشوی انبیاء خدای امتو تر وستول معجزه او سراوی سو پوری انبیاء و معجزه اوی یا انبیاء و داور که معجزه ختم شوی و انبیاء لارو معجزه او سرا ختم شوی مثال اسلام عصا یعنی کم کتا کو سراو پورا پوری معجزہ وا سو پوری موسی علیہ السلام سے لوس کیا عیسی علیہ السلام پورا پوری زند کول سو پورا پوری عیسی علیہ السلام دنیا مخ باندې موجود وو سور انبیاء دی اغه معجزے وی انبیاء و سرا سرا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوی معجزه سغه دنیا مخ باندې بکی دی یو قرآن چې اوسه پورې بکی دی یو د پیغمبر اهل بیت غیب پرده کې امام څه اوسه پورې خدای خپل یادې قدرت سره ستلی دی امام معجزه دی ای قرآن دعوا دا دی لو ان القرآن سیرت به الجبال او کتع به الارض او کلم به الموتا دا قرآن دور عظمات والا دے دس طرح غرون روانی گی و دس طرح ازمک ترنونا کمی گی و دس طرح مردگان خبری کئی و سیدہ قرآن خدای ورسانا دا شکر زولی دی اغان دور تکتور دی اندور معجزه چختن دی لکه سنگ قرآن و ایدی تکات سرا غرون روانی گی ایدی تکات سرا مردگان پسی گی خبر کا و ایدی تکات سرا ازمک و ترنونا ارکمی گی و آنداش ہے آل محمدی سیده حکم سرا ہم ازمک و ترنونا تمی گی و ہم مردگان خبر کا و ہم غرون روانی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا نہ لڑو یو کاس یو جوان مشکل کی دراغو پا منڈو منڈو راغو ہم مشکل دے سرے اپلار جنزائی پر ایک دا والا مشکل داو تا پیخ دے پلاری دے دولتمانو اس طرح میں ادارے ہو پس کلے جنگدان تمام شو مور تاویلہ لگی سے پیسے رہو خا کپن بندو بار سوکو مردہ بوندی سورہ خرچا کی آگو کم سے کم انادو کو مور و طویل ایسی آنیشتا مسترا ای تو اپلار سور دولاده زوانا بخبار ہے زوان حیران شو ای مو اپلار دور دولاد دور سرمایا جنازائی پریگ دولا راغو مسجد نبوی تا اخ کاس نا پختن کو ساغای پیغمبار ممبار بوندی نوست دے یعنی خلیفہ وقت در بار تا حضر شو زوان پر یاد کوی ای ماخ مشکل ده تو نا دا پخته نکوام ای ما پلار دور خزانه دور دولت سه شو دا کم سه پیغمبر مسناد بانده ناس ده غاو ده جواب که اینه زیز خبره پیل ما خود سایل مغیر بسر آده اگه زبانه ای دینه مخی خوی چه مشکلات پیخ شوه اندق دربار نبحل که ده پیغمبر بوتا مشکلات حل کول وزو سوا کم چه دلار شم انده دربار والا ہو دیئی دا شای مسئلے کل پیخی گی بیا دا مسئلے علی حل کری علی دارتا گیش زوان راغو بیا حضر کی مطمئن دے کہا حقیقی وارس دا پیغمبر دنیا کی پاتی ہوئی نما مشکل بحل شی
اي مولا در تو وضرب مولا ته عرض کو مولا پلار نو مر شوه ده اوره رسر میں آئے دنیا کی لرلا خمل دور او دولتمان او درهم دینار سره او تجارت مال سره او اوس ما ته پاته ولا کی رہی چا نشتا تو نه بختنه کوم اے مو پلار سرمایا څه شو مولا وتی خو نبیا زه څه وکم ځوان وتی خلیفہ تو تر وسته والا سیدا سے مسالو حل علی سره سره مولا وتی حل پر سره شتا زه سامې تو پلار جنازې ته او دا چور سواله یا غاتون سره راو دا چور دا تر سواله یا غاتون سره راو والا ځوان راغو مسجد نبوی ته یا اصحاب مانځه ته خبره وکا امام مشکل حقیقی کا تر سره روان شي اصحاب هغه وکو ای وزوان مشکل ده حلقی کی سروان شو سر مولا مخی ده مدینه والا طول رو ده مولا ده ده مشکل مسئله سنگی حل کری ای مولا جنازه تا ودری دو یغاگی وکو کم بزن الله آده خدای بنده خدای حکم سر پاسی گا ای خدای حکم سر ای مرده تا کیا ہوئے لی پاسی دو مولا و نبختنا وکوش ازوی سلگی خبری وکا ازوی دیس مشکل ده دولاد چیه ده خیره طول دولاد تا وخیر یو کاس پختنه کو مولا پلار زیمان زو خبری شروع دی هغه خو دا ټول دولت سرمایه و خیاله سمردا په سوای شي دا پیسې خو تاو ته خیال شوی له پلار سره دولت سی زو ته خیال هغه ځکه مو په زیلاندې خزانه دفن کړی دی په سم خورم نه چولې دی دا خزانه خو تاو خیال شوی سمردا په سوای شي خزانه خیال شي مولا خزانه دوی نه وته خیاله مولا و دیائی مودی خبر سرا غختل ای خالق و ذهن تدا خبر آور سوان اصحاب و ذهن تدا خبر آور سوان مولا سر آغا تکات و سرا ده کم تکات خدای دو قرآن خیلی ده کم تکات و قوات قدرات قرآن کی برکی ده خالق دا پاتا ولگی گی سمغا قدرات مغا تکات ید اللہ کی ورکی دے مولا حجات کئی مولو دو خالق بون دے شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا خدای دے گوہی کئی سب خدایو دے والملائکتو او ملائکہ دی خبری بون دے گواہ دی سب خدای یو دے اول العلم شوط خدای سے علم مرکڑے دے آغا دی خبر باندی قائمی دی قائمان بالکست آغا خدای سغب عادل ریزے قیامات ریزے عادل کرنی خدای یو دے لا الہ الا هو العزیز الحکیم نشت خدای سوائی آغا خدای سغا عزت والا حکمات والا زبردست تکات والا دے در آیات متعلق پر تفسیر کلی پی کہ در آیات یو مومن شپیا خوب نمخ کی تلاوات کی دا آیات سملی مومین تلاوات کی دا آیات نا خدای آویات ذرا ملیکی پیدا کری آیات مومین ویلا اے مومین خلینا دا آیات جملی ہوا تے خدای آویات ذرا ملیکی پیدا کری و آغا ملیکی قیامات و ریزی پورے دا مومین تا استخبار کری کو مومین سے دا آیات تلاوات کو یعنی گوہی دو خدای وکا واندہ شہد رسالات گوہی دے واندہ شہد مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام بلیات گوہی دے او دا قیوت سے ورست ایواز جملہ ہوئی وَأَنَّ مِنَ الشَّاهِدِينَ زادہ گوہی کے شامل یم آغا کاس سپاس دو زوی سر خبر کا ناخ کی ٹولی اتوا خیلی او اس سترگو کی اوخی دی مولا تی تو انا شرمندائیم زگ وحی کوام تا حقیقات سرا دا فیغمبار جنی چین یہ مولا تی موسیق دا سکور نیشتا زوی سا خبری کوا آغا تی اینا دا زوی نمسا دولات پت کرے وا دیو جنو پت کرے اس آغا ایتو مومین دے ایتو شیعہ دے او اس موتا پاتا والے کی دا مارگ نورستا پلی ایجو ایکی نجات نیشتا سیوا ایتو بلے آتنا
وأنا من الشاهدين وزكوه كلام سيطاو الآيات برحاق ده پیغمبر کوم وصیات کرده و آغا برحاق ده صلاة واسطه محمد و آل محمد بان او کو تیاد به الارض دا قرآن سرا ازمک ترنو نا کمیگی ازمک پسلے و سرا ار کمیگی قرآن خو کمی معجزه خیلی دی اگر خپل ځای کې او د قرآن ورسانو معجزونه ایوا معجزه ده مدینه نه خیبر پسلا اتیا کیلومیټر ده مدینه نه خیبر اتیا کیلومیټر ده ای قرآن دا وعده ده قرآن دوره تکتوار ده قرآن سره پسلې ار کمیږي ازمکې تر نوونه ار لنډیږي مدینه نه خیبر اتیا کیلومیټر کې ده خیبر کے رسول اللہ کلا ٹول مسلمان مشکلات کی ورے دے ٹول مسلمان ہر مسلمان مشکل کرے ہر مسلمان مشکل کرے غبن کو چوکشتا سے مسلمانات ہو کی وان دی ٹائم کے پیغمبر ایو گا گو ناد علی مظہر العجائب کلا پیغمبر گا گو کو اے مظہر العجائب علی را ورسے گا پیغمبر دا جملہ درے وری ویلا دریم وری اتیاو کلومیٹر نا مولا را ورسے گا گی وکو لبیک یا رسول اللہ یعنی قرآن تکات سکسی قرآن ورس تکات وقت ساغات سورا تکات ور و غرونا و سرونی گی مبحلی میدان که سیان و غاگ وکو مبحلی میدان ده نصرا و غاگ وکو کل حسن حسین ولی ده کل مولا مشکل کشا ولی ده نصرا و کم علم و عاقب نمیگی اگر غاگو کو نصراو تا ایسیانو تیویلا او نصراو زرد سی چهره کسم کچیر دوی غرو تا ویس غار وانشی نغار باو سر وانشی خبردار خیرو تا پری نگلوی ویلا دنیا مخ باندی به یو نصرانی پاتی نشی تو نصراو بخاتم شی یعنی نصرای دا منی دو آغا هسته دی که غرط ایشراو کی غار با ای دوی حکم سرا روان شی صلاح دوست محمد آل محمد خان دی قرآن خانه مجلس دی اونن مولا امام صدق علیہ السلام شهادت رضا دی قرآن تفسیر باندی تطول نزیات مقام الاو شوی دی ای قرآن تفسیر بیان کرده دی اها مولا امام صادق علیہ السلام دے مولا خپل شگردان تا اے قرآن فهم میر کو قرآن دے سو حکم کوی قرآن سد پارا خدای دنیا درست والے دے اب وہ رموز و اوقاف باندے مولا خپل شگردان خبر کا و مغاق وال وہ سفورے موتا تفاتی دی ترہنمائی و هدایت او ما ته میلویږي یعنی موږ ته د قرآن کومې پیدې خلو موږ ته قرآن کوم درس خلو زیاده تر دنیوي مفادو دپاره قرآن زیات استعمالو معنوي منازلو کې ځایو کې موږ قرآن ته راته رجوع نه کوو معنوي میدان کې معنا دا دی قرآن یوه مسلمان دپاره هر یوه قدم قدم کې رهنمایي دی مثلا یو انسان نه پوهېږي چې څه وکړم قرآن حکم ورکوي ای تو ذمه دا دی لکه څنګه المنزونه روژه خمسونه زکاتونه اصول دین فرعی دین وکې بیان شوی دی و اندیشانه قرآن کې زندګۍ اصول خدای بیان کړي دا شی په زندګۍ ته روي او دغو شی نه به ځان ساتي مو خپل صدقات
زنه زوی کی صدقات نوی خپل کذب ثبت والی د پارا س کذب مر اختیاری قران سه را خلو یعنی خپل دروی و ثبت والی د پارا س ایمو دروی غ اختیاری قران باندې لاس کیک دو قران باندې قسم وک سم در اختیاری ایو وکشری انسان اند قران سبق واخلی قران بار بار اند پیغام کوي درویغ ما آیا په درویغو قسم ما کوا ډیرو ځایو کې دا خبره مشاهده کې راغلی ده ډیرو کسانو بلیدلی یو انسان په نجایز لګیا ده او نجایزه خبره کله قران زریع سره وګټي یو جرګی والا په سلام د وکی چې تو ته قرآن درو تړلو بیا ډیر خوشحال وی چې سار مو ته روغو سوچ بده خبره ده و ش سار پر کولا دې قرآن کولا مو ته پر ډیر آسانه ده ای دنیا گاټه ده پارا خپل کذب سبیتا والے ده پارا و کذبونه رختیاو لباس چواله ده پارا کسان خوشلیگی مو گاټه وکا حالون کی دا وټه خسره ده مولا امام صادق علیہ السلام باندې ایو ملعون نجیز دوا وکا منصوری دوانی کی در بار تا مولا ظلیمو اختو منصور غاگر باندی وکو تا در مو خلاف باوجونا جمع کوی پلنکی زوی که پلنکی زوی که تا وصل جمع کردی ده او پلنکی پلنکی زوی که تا دستان لخکر شکل کی موجود دی امام علیہ السلام ای ہدایات کومی جملے پکار وی غائب طویلا بغن ورستہ ہوتی ای دا چو تو ته خبر در کڑے دے دا دروی کو خبر دے منصور غاگو کو پر دین اسا یو کاس یعنی کوم کا سیڑے کڑی وا اغا موجود ہے منصور تو ویلا روزا ا کا سرو بسلو منصور تی وے تو چھری دلی دی اغا کاس اس مولا باندے مخ مخ شهیدی کوي زه گواهی کوم چې ته د منصور دوانی کی خلاف لخکار جمع کوي وسله د جامع کړي ده امام علیه السلام تی قسم وکړي د خبرې باندې آکاس تیار دی ها که قسم وکړو بیا منصور دوانی کی وتی بیا به تو قاتل یار هموار وي یعنی امام صادق علیه السلام ته ای بیا به تو قاتل یار هموار وي ای دی گواہی کوا چلی دا امام علیہ السلام تی ہاں قسام ہوگی خدا ایما الفاظ سرا برئت من حول اللہ و قوته تسی قسام ہوگی زی خدای قدراتنا ای خدای طاقاتنا بریم ز اخپل طاقات سہارے سردائیم قال جعفر کذا قال فعل جعفر کذا څه مولا دا شی ویلا او مولا دا شی کور کړی دی دغو جملو سره قسم وکړه او الله جملې وایي بیا قسم اول خو کوم کاس قسم ته عملیات تړلی دی وډ اور شو غذا بلا جملې مولا ورته ویله چونکه منصور مخته ویل اور دی انکار نه شي کوای تی ها قسم کوم اندغو جملو سره کله قسم خوري امام علیه السلام د ځان سره ورو ورو سیایي دے قسم والا جون سے خوشحال دے ملا مو گٹلا دربار کی عدالات کی مو قصا و گٹلا او دروازے طرف سے روان دے دروازے تر سی تو ول ویدو پی وٹ کولی ایوی نو ولٹے و کی حالوک سو منصور تا پاتا ول گیدا پن جیز ای مولا بوند دوا کڑی دے پن جیز قسامی وکو منصور گا کو دا کاس پی نو ونی سوی وے سکوی بہا دی با ما باندې اوس امام قتل والو امام شهید والو منصور دوانی کی صحیح نمونه یعنی چې تخفی مولا د ویر کې مولا عزت سره رسات کو بهار یو غلام نه پختنه کو یا امام مت دا یقین وو چې تنه قتلېږي منصور را غوساو کله تاسو کسان واستول ته خونی نه راوسته مت یقین وو تے منصور دغه غصه مخته وسه پوری چوکان دی پات دا شس منصور غصاوی تو سو ویلا کله دربار بنو اتے تو شندو کی سویلا مولا او تے وا دعا و خیالا
يا عدتي عند شدتي. سلور جملې دعا ده مولا دې مودا دعا تلاوات کولا واغه غلام یای مولانا مدا دعا زدا کا زندګی کې هر کله موته مشکل مخترت لای دا دعا به تلاوات کولا بیا ما مخته مشکل مشکل نه دی پاتې شوی صلی الله علیه محمد و آل محمد باندې یعنی کده قران ورسانو نا انسان ذکر وخی قران ورسانو نا انسان زندگی تیرا ولی اسلوب زدا کی بیا حقیقی اسلامی زندگی اندا دے حقیقی نجات والا زندگی اندا دے منصوری دوانی کی چو وارے دا کوشش وکو سے امام تا بنا جوڑ کی امام علیہ السلام شہید کی سنان روی دے اگر روایت لی کی منصوری دوانی کی ا کتاب کی جملی لکھی دی جدگر رجم کول امام مقبلے تا او قبل نے اویا نمور جدگر پاک کر قبل تا کے لکھ لے رہے ہیں قبل نے نمور اویا جدگر پاک کر ووالی تجربے پو کی صدا سورہ تکتور جدگر دی منصور تے یقین وشو دا جدوگر امام صدیق علیہ السلام سره مقابلہ کوایي شي جدوگر او توجه سي يا جدوگر دا تاسو ما چډير په نامي نامي رفاه کړي او ریاض وي نام مدینه ته رو بلل وي ایمو یو مقصد دی ایمو یو دښمن دی هغه د پاره منصبې جوړول دي تاسو دوه کارونه یو کار وکوي یو دا سوال محفل کی اے مو اخ دخنه بیزتی و کوئی توهینی و کوئی د دخمان ربلم خپل دربار ته یاخه بیزتی و کوئی او کتو سی کی دور تکات وی اغا قاتل کوئی جدو کرو دی دوخره راستو نه خبره ده مو جدو زره سرا یو انسان قتلوای شو جدو زره سرا مو یو انسان مرکوای شو اغا سوره غور جدو کار ویل نه وی اویا جدو کر دی زمه سرا منصور ته یقین ورکوي او ته څو ورځې مهلات روکا څو ورځې مهلات دوران کې د جدوګرو خاورو نه ډنچې جوړې کړي ای مزاره یو شکلونه لیوان پړنګان یعنی سبغي درنده هغه ځناور جوړ کړ ساغه نور ځناور یو انسان باندې حمله کوي او بیا رنګونه ویل کړ شکل شبهات نه خوب خدا شه ورخېده لکه مزاری وجود وی لیو وجود وی پرانگ وی اوس منصور ته یک دا جدوگر کومی لیار بوندی روالی لیار رتا وخایا لیار رتا وخایا ایو ترابتا بل ترابتا جدوگرو الوڑو زیو بوندی اخپلی ڈنچے کی ایک دولی او منصور ته منصور تو وریانا ندر آکوا کٹکا اخلوس کا در بورد ساروان وی مانس تا رسیگی دیمو کم لیو شکل والا مزاری شکل والا سبغ در اندادی دو بونی حملہ کوي مباوتا نندرے تو نوزو تاوتا نندرا کوا چه تو دخمان رسنگی ختمی گی منصوری دوانی کی تاخ نی نوز دے تاخ تمخ مخلیارا دے پردائی وچا تا کڑی دے مولا اندیل یاری باندی رو وستو مولا اوال جدوگر تا مختاو کو خم ندی کڑی امام یہی کی دیشی تو بگور شی آگوی پو خندی شو امام علیہ السلام و دیئی زد دعا کام تو سے بحلو کیے گوی بیا یا آگوی مکین پیدا ہوا نخستا کلاکا کلاکا وہ خوندی دس امو تکات وقسا امو زور وقسا دو مو تدم کیا رکے امام علیہ السلام اندر کلیاری پون دیرا وان شو سو ڈنچو مانس کی روغلو امام علیہ السلام مزارے تا مخاطب شو مولا مزارے تا یہی مولا سبغی درندگانو دی ای آ درندگانو تاو شوی اخپل خپل چختن باندې حمله وکړه هر وی ډنچی سر تا جدوگار وی لوړو مزارایو کې حرکات راغو خدای وو کې روح واشه ولا مجسم شو خپل خپل جدوگار باندې حمله وکړه درندگانو اخپل کروی کولا
مولوس نندراوکا تاہ بوندے منصوری دوانی کی بھی ہوش اپرو دے امام راغلو تاہتار وقتو کل منصوری دوانی کی غلامان ہوش کی راوستو رانگ زیر دے امام علیہ السلام تیئی چوتا چھ خدای ازاد بیر کردے دے دنیا والای بیزاد نشی کوا چوک چھ خدای ازاد مند پیدا کردی دی دنیا والا آغا بیزاد نشی کوا ایمو ازاد خدای طرف دے و دا کمی تو کمزور پاوج دے امامات مختا دعا سے تکات نہ لری منصور خبرو خبرو کی آخری رسکتے کیو دیئی یا امام دا سیوکا دا غصہ موڈیر پام غلات ہو امام مختا دیر خد کرتو بخیر دا جدگر بیار دا زندہ کا امام علیہ السلام دیئی پھر آون در بار کی ای مسوا مختاج دگر و مساو سے اسو پر ایک دول اسو نہ اجدہا جوڑ شو اجدہا ٹول منگرون و پڑ کا اگ اجدہا منگرون دوبارہ غور زولی ندام زریبا دوبارہ جدگر تے پیدا ہو گی اے مسا اسو وس پورے جدگر بیا نہ دیر غور زولی دلوڑ ہاتھ صلی اللہ علیہ محمد و علی محمد و منصور دوانی کی ٹول منصوبوں کی کلا ناکام شو امام علیہ السلام سے احتراماً یو پاؤ جواستا والو مولا احترام سے روالی یعنی دی ٹائم پورے مولا باندی پا بندیوا نبا شگردان سبا خیال شو نبا دوا ممینان یو جا جمع کدار شو سے امامات جامع کری ہوئے امامات حدیث یو بلتا بیان کری ہوئے احترام سے راو استو یعنی خدای ای منصور زڑکی منصور دوانی کی زڑکی یو خیال راو استو آگا خیال دا زا امام خدور تکتوار دے یو دسی شای و نو گوڑم زا تخبا و نو گوڑم سغای دنیا والا و سنوی زا مولانی دا سوال باشم و ایدی زوال که دماتا چیر کوی مولا احترام سر راو استو در بار دا مولا تی ای زا پدشای ماسی ایس کمیان نیستا پتوانا یو دسی شای غوڑم دسی تخبام و تراک اس دنیا والا وسنوی امام علیہ السلام کنی دلوڑو در پیغمبر اسانا ای پیغمبر کم کتاکو اساوا اغنی یو زراق یعنی گتونا سنگلو پر در یو زراق ده یو زراق تکڑا مولا را بیلکا مولا او دی در پیغمبر اسا ده دا موی چوتا نویرگو پتا تخبارو مختا دا تو اخلا اگر تبارک دو پارا چلور زیانی مکا اسلامی مملکات چلور شہر دے واسطہ والا مکا ایمو زندگی پوری شو پوری زندہ آم مسلمان رو باندی نستے رونے شی امام علیہ السلام کی کہ مسلمان رو تا خیر غوری دو خواہ خبر دے اگر نورست منصوری دوانی کی لگل وقت تو تا وہ سی جزا دے چو تا سس سباق خیئی سورہ شکردان رجم کر یعنی رسالات تختے بدلے گی مولا یو وقت واخستو ایوا وقفا ایوا دورانیا مولا تا ملاو شوا ساندق داور کے مولا ہزارها و شگردانو تا سباک بیرکو رویو تو کیدی چلوور زر شگردان مولا تا رتل چلوور زر شگردان تا مولا سباک ہے و مختلف علوم فنون مولا اندی زمانے کے خپل و شیعو تا حدی آکے صلاح تو اسلی محمد آل محمد بامد مولا دا علی ولایات سرا سرا دا خپل شگردان زوی زوی تستول مختلف و کریو تا مختلف و شہرو تا مختلف و ملکو تا تو سی ای دنیا کنچ کنچ گوشی گوشی تا ورستی بود دا علی ولایات پیغام آور سو دا علی ولایات باندی کم کسان روان دی اگوی سخیل عمال دی اگا عمال آور سو مولا بیوا جملہ ہوتا بیلا آشی او تو سی کل زوی زوی تا ورستی بود اگر زوائی کے خبرون زیاد عمال سرکوار کا ہوئی یعنی دور زیاد جب عمال خورا ہوئی سورہ پوری اتو سے عمال آہم دے پوری اتو سے جب آہم نہ دے مولا دو سنگے امام علیہ السلام یہی اتو سے خوی پکار دے دستی ہوئی کم کلی طویلی لوڑ نشوی اتو سے خوی اتو سے کردار خالق وکسی اتو سے جب اتا انتظار نوی خالق وی وقت صدا امام صدق علیہ السلام شکر دے وقت شیعہ داگا شیخ خوی لری
ایشیاو دا شی کردار وی ایشیاو جنازه څنګه پکار دی ایشیاو ودونه څنګه پکار دی ایشیاو کردار څنګه پکار دی هغه کردار تاسو خپل کردار سره دنیا ولا وتوخه د علی ولایات گواهه ده پاره پیغمبر یو دوه گواهانه کسه کومه ملاسه بتاوه دوه گواهان کفی دی سوش مده خبره ده کومه ملاسه بتاوه دوه گواهانو ده کفی دی و پیغمبر د علی ولایات پیغام کل خالکو در سوالو دوه گواهانه دره نه زرو کیا نه لکونه کسان پیغمبر جامع کرد و بیا عام کسان نه و اصحاب ها و حجیان ها و حج نسی و پاس رتا یو لاک شل زرو نا پورتا کسان و پیغمبر اطول و حجیان و منز که مجمع که غاگ و گوا خالکو زی چا مولایم علی مقوی مولایم در علی ولایت اعلان دو گواهان منزنا سلور منزنا هزارها و منزنا و لکون و مجمع که رسول الله وکو کسی بی خبری تا ایتا ذهن رسم لکونو مجمع کې د علی ولایت اعلان رسول الله وکړو پر رسول الله دنیا نه لاړو علی څو څو ځای اصحاب را جمع کړو او اصحاب تاسو کې وحي وکړي چې د علی ولایت بر حق دی هغو ټولو انکار وکړو موږ ته پته نشته سوچ مده خبرې ده لکونو کسانو ګوهي ونه کړله یعنې یو ځای کې د موجوده حالاتو کې کوم استادان شهیدېده یو نه دوانه هزارها و کسانو ولیده خسوونو شاګردانو ولیده استادانو ولیده چوکیدارانو ولیده چې شهیدیږي ده چاکه وحي ونه کړه حکومت چې هغه زمینداري دا دی پولیس زما دا دی چې هغه کوم ځای کې ورداد وشي فوراً په کار دی شواهد جامع کړي دا چا وکړه پښتنې وکړي نه یې استاد نه پښتنه وکړه نه یې چوکیدار نه پښتنه وکړه نه یې شاګرد نه پښتنه وکړه لکه څنګه د علی ولایت غاصب شو لکونو خالکو مانځه انداز یې د علي شیاو وینه تاله شوه څوک نشته سه هغه وینې بدلې خستلې کوشش ول یا مجرمان د سزا ورکوي سزا خو به مولا ورکوي هغه خپل ځای کې په ظاهر کې دا پیغام دښنو خپل مانځو کې شیاو ته ویرکو سمو ماغه د علی دخ نه یو کوم مدنی کې موجود کوم د علی دخ نه و ماغه د شیاو دخ نه و